Da, am zis că zic, uite, stărecăm, că la mapă, cea băr să rău, da, am spus necău. Că s-am părat că bine o cărgă. Da, am zis că băr cal, arun că religă. Oho. O mardă la urur. Da, că zic, da, am zic. Că religă o le dăcă, mai ager de, da, mi-erai din sfrai, din păzai, că prost e de asta. S-a iată. Aga, da, am zic, băr cal, mărgă de iur. Obo. Ubora da yo. Sha. Mazari se da der puyo vai. Oh, nemi. Ya karne se sta. Tsara ba gwaari. Tsara ba gwaari. Sha baski da ga dia da ga shne. Da ga shne baski. Da ga shidi was dam da ka ka mur. Ma pa pa ye dai. Ta kam chore she ne mur ya gar da yor. Oh. وري له سري ده بزغ سيركا شدغه تعالوا فل رايلا كبره وبطيوا ده بطيش ده ورك اوه ده ابو هم بل علاج نس ده مزي كم بل علاج نس ده عم ده كبراري ده لاري كي بتسي ورزي او است ده يوي بطيش هاي سو برايلك يا ده دو بطيش هاي سو برايلك نيرمي ابو ورك مناسب هو شايستي براراواني وي نو به تا هم نستری کیم زکه به هم نظر داوری فصل به هم نه بربادی شي و زما بر دوی دوی پټی باندې وګور کوی سهار بر څه ودرې د ماښام تر مانځه قسم پر رب دې کما کنه لګول کی به من منځ کاوی په دا پټی به مو بر اسیم کما به زاس من په منډ ورته وکی به زه وراتم دې بیا پرې کړی کی دا غس کوم کلام پرې کول دا غن نه کلام را پرې کول دای وای وای واس کښنی کړی دې زغه به وڅ ورل کله په ما باندې کې زاس لیک را جوړ کړه کله به اكو نیمه چ پاتې به نیمه چ پاتې ته اوس په کې لار ته دا کوم ما خاصي ورته ویل اوه هر ځای وار کو دې ته دوی خاصي درې خاصي دا ما ورته چې پته په کې لار ده اوه وې ګور دا دون خو اری ما سره وکړل اوس مې څنګه کار غاښ ودا اوه او زیاته کته او هاي لکای سي دي هاغه سي دي دا سي دي دا چې وځ پر ځای وا په ټی باندې وځ او برا وته له هم پروا نه لري دا ولې وسو نه کپ خاص وته څنګه وړي او ذکر هغه سو کنان هغه سو ځاتې پر وخانه و دا په مزګه کې ساده کپ اول هر کور کې په پستا وکي خپل لاس وکي او وزاکه زور ته ولای هغه ټیم دا په ټی ما ځان نه اچولې دا ځان په ساره وای چې موږ کولای اړه دا نه راچوي دمو لري اړه دا چې ودانو نه پڅرس پټې رالوې دی لګوي دان نه دان دان او پڅرس پټې رالوې دی لګوي زموږ کې به پښې ور پټه سګي سر به ښه سګي او به دا آرام شې چې به قرار وایم امر لاس دوه سکالا شاید د سره اعظم ځک نه ده او هغه هم دان نه ولاړ بیا زما ما د ګوبي چیرې کښې هم دان نه پڅرس مکښې ځکه به کښې نست او سپه ما د غنوم وسه کول هم دان نه پڅرس مکښې کښل ځکه به کښې نست بیا وبخشي او دا نه چې کې زاده لکه ترناوه بیا اول وار خو سم زکه چې وو وه دا هم زکه خمړه پر ساته کولی هم مر دی دا مې زلي په ټکسر دی دا کول او دا د مزکی نش دی دا دا مر دی او دا هم مر پروت واحد نو واحد باندې زمشت او باور کړي دا او بو بل علاج نه ست مزک بل علاج نه ست دا به باش ولاړی ته به زام زکه زر راوړي او هم زکه مړه پرتا ده نو زکه مړه ده تا او به مشت ورک او مشت او به نورک نری او به ورکه یواله وار درې وار درې وار به ته وځم ځکه ته نری نری شایسته او ورکه تا به هم نه سړی کی که ته سړی کم ځوان نه سړی ملک به نه ده بربادی ککری به نه تر وې ستور تور ککری به غنما مې ګل به خښلی خار به دا وړ ګټ په لاړی کې به وې سیاورا ته رځي به صاف اورا ته کنه دا که شان ملاته مونږ کنه دا کی وتا ته بین او دلته ولې دا وګین به ګرځي دا لیرې کې ولې موږ یاد بیا چې وګین زی په دې نه وې دا نه و زموږ د نیکه سل کال عمر هم دا ځمداري کوله زما د پلار او یا و تیا کال عمر وي هم دا ځمداري کوله و دا زما د غاښونو وس دا یو زوی مرا سره نولې دا دوه مې له کړی دی یو هغه کښنای دی یو سره دغه بل کښنای دی دا دوه مېله کړي دي په اډه کې په اسکول کې اسکول نه ورښوو
ما زه غریب سړیم اوه سکول خم د سرکاري سکولان والا ماشتانه ورشي نیورشي او ینه ول رامغل خپل ګلاب جامن به خوره دغه کسات خپل کړایانه خوري دا خدای ما زویا قزاین علي محمد موږ غاین له نعمت سره شنا اوه خپل کړایانه خوري خپل ګلاب جامن نه خوره مرسي یو تور ول نه راشو اخر کما جوېستر مال زوی دا و نار زکی صار بسایس ان مار بسایس پر اسمان میا ته زما څوین عمر پاسه دي زم سکو او خپل کار زکی ان مار بسایس دا په یشه به خلک وتاي صدر کید تاسو نه واړ دوا وایر به سر وتړی د میړه به 50000 روپیا 1000 روپیا بیا سر به ښه خلاص او نو دا چې دی اوس مرزان نه غیر آباد مې کی جوړول زان شپت نه زکه کوم دا خنوم نه خوې میدان وین دانم او دا نه میدانو نه مر جوړول غنم پکره څنګه نن پکره لار به ټکران کرک وک زکه به مړه او دا زمو ټکټر به زکه کرک وک هڅه مو بوته نه زه پټې پر نه بیا به په ډله باندې کړه نه جوړ بیا به مو په راسمیک سره سپایم زکه به کرک لې به مو وټرل به مو کې وځرول کور به واخ زکه بل انداس به زمو غنم به کې وپاشل بیا به مالا پر سره که غنم به مکې وپاشل وسا به م په خپل ډله په خپل لاس پر وک پر دغ ځای کول لوژي پر دغ ځای کول لوژي دا دره کې مور سره کاوي ډېر ښایسته پټۍ به م پر واچول دو غنم ځکه مور وکرلی او زما کاوي سر مړ شو کاغه دغه ځخ مېړه برمشت سمباشت باجورا چې پروت ده هغه ځای ده دا تازه غساله وه دوغن ټوټه مځکه وه زامور وکرلی وه ګونۍ غنم پکې واچوه ګونۍ هغه وخت خړې ګونۍ ګونین کواچ ولا یو ګونی دایوی ګونی 15 سر ورس ګونی وک خړی ګونی خړی ګونی دا چې شو زمزه کسرباز دا چې سم سره پر برابر دي زمزه کنه نه او زمزه کسرباز زال غره ده خو بارانو اټونه راوړي په زمزه کې تشکري تر دغه زمزه کسرباز